او خالق رازق اصلي رب مې ته یې دا یادوم بس مطلب مې ته یې خو ته هم په ما باندې څه اثبات که که نه څه چې راکړي راته یاد که که نه سترګو خولې ته مې نعمت وایې لاسو خپو ته مې دولت وایې نو ستا ټوله دا مهرباني ده بس برخه همدا د لیوني بس اول چې وکړم خپل ځان ته نظر بیا ستا د بیستون اسمان ته نظر نو ستا دغه دونه لوی قدرت وګوره او زما د خوار غوندې قسمت وګوره رحیم کریم نامه چې ستا راشي ما له به ځان پورې خندا راشي دا تا په ما پورې خندا کړې ده ګنې تا څه مرسته زما کړې ده بس نوره داسې بندګي نه تېروم د دنیا خوشي زندګي نه تېروم مرګ د نه غواړم په خوښه باندې بل څوک ما لکه زما برخه باندې مهرباني کې کبرجنو باندې غریب د سملو په غنو باندې بیا خو ته ما ته هم څه چلو ښیه یا را طرف د ځان نه بیلو ښیه لاس که خالص غوندې طاقت راکړه بیا د ویلو اجازت راکړه نو که چا ویل چې تابعدار نه یم زه به شی رب د ستار نه یم مې بیا د مجبورۍ نه کړله بیرته شین لوګی مې د مزغو ود بهر ته چال چلن د زمانې داسې بدل شو چې حیران یې کړم خپل عقل و نر ته هر غریب د مالدار مخکې لیونی دی لیوني بس ولاړې د بل در ته چې مزید د دنیا مالدار را ورکړي نو خدای برخه د غریب لاړې د چرته دومره فرق مناسب نه دی چې وشي چې غریب په ځمکه ناسي معتبر ته که تا ير کې رب ته خفه کېږي که خان ير کې نو خبره وځي شر ته رب دا غریب په یو دو کې حیران شو تا راځي که سجده وکړي بشر ته د شی رب د ستار په دې پوهېږم عقل فکر په ټکر راځي سر ته خو کار سوړ صبروم کله صبرېږي یو خبره کوم بله را یادېږي څومره خیال چې د غریب عمر ته وکړم نم د سترګو مې په مخ باندې تویېږي ته ما له خالق خو خانم د رازق دی ښې روټۍ ورته په وخت وخت میلاوېږي تا پیدا کړ ستا به خود تابعداري کوي د خان رزقونو سترګې شرمېږي دا غریب تاسو په دوه کسه بنده دی بندګي د دوه خدایانو کله کېږي داسې جن خو مرخه دی خپله خدایه چې اختر پې محرم غوندې تېرېږي په اختر کې خلک خان د خوشحالي کوي دې غریب ته ماشومان بچي جړېږي تا سره د غریب رخه جوړې نشته دا زارې مینه ته ذکر نه قبلېږي بس ته د خان دربې بس خان درله پوره دی دا بیا خدای غریب پرېږده چې جړېږي ما شی رب د ستار راوله یاد کړي تا شاګرد مه ګیله مې در نه کېږي هر نصیب والا سره اشنا رضا دی بد نصیب باندې د وصل وخت قضا دی او د دغه د لاسه دغه زما حال شو شکر دی چې رحم کرم ستا دی چې دشمن دی را سره د لارې ملک دشمن کله دی دشمن سره پخلا دی تلاوی په مظلوم ظلم ښه نه دی دې مظلوم له پیدا کړی ظالم چا دی د یو مرګ د بل له لاس نه مقرر کړي هسې د انسان قتل ناروا دی نو ما شی رب د ستار ته بخشش وکړه مرګ مې د رنګ له میلمه کېږي نن سبا دی وی سوچونو سوداګانو وخوړو ځان مې بس په ګڼ کپانو وخوړو لکه یاجوج ماجوج په ملک خوارو شو فصل قاطیانو ملخانو وخوړو نوي ټکسونه ماسونونه لګي ګټلې مال ته کابلیانو وخوړو او اواره ځمکې کوټې کنډر کړې د غر ځنګلې په اوښانو وخوړو قسم دی هغه چا رښتیا ویلي وو د هندو مالو بامبړانو وخوړو کونډه یتیم خو ته خبر هم نه شو زکات د کلي مشرانو وخوړو مخلوق به سم په نارواو سر کې داسې قسم ورته ملیانو وخوړو پاکستان نه دی د مستو کټوۍ ده سر سره پیروي پیشوګانو وخوړو